बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन मंगवायो वाइटामिन ए फैट सॉल्युबल वाइटामिन ए ठीक था वाइटामिन ए था नूर नमूना सस नमूना अली आगे था राइटनोल नेम अली रेटिनॉल नेम अली रेटिनोरिक एसिड नेम होता अली ठीक था बल वाइटामिन ए इज प्रिकर्सर ऑफ कैरोटिनॉइड्स सच एज बीटा कैरोटीन मा सरा चिकम गाजरी दी पागी के मा सरे दे नो बीटा कैरोटीन चिकम दे मा सरे कैरोटिनॉइड्स ते कन्वर्ट की मा सर चिकला गमंगा उखरू सही दा नो विटामिन ए मा सरे से दी प्रिकर्सर दे दा पारा तेजवाल रावली मा सर पदे के अकॉर्डिंग टू 2001 रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंस रोजाना मा ता विटामिन ए सुमरा पकार दा मेन ता चिकम दे 900 माइक्रोग्राम दा मा सर पकार दा पर डे 900 माइक्रोग्राम मासरा पकार दा वोमेन ता चिकम दे 700 माइक्रोग्राम पर डे मासरा पकार दा सुमरा पूरी एडल्ट रोज़ाना आगा अगश्ती सुमरा माइक्रोग्राम पूरे बॉडी एक्सेप्ट कूलिशी दे नपास पबिया दे टॉक्सिसिटी कास की अगर 3000 माइक्रोग्राम पर डे दे मुसरा अच्छा ददी बॉडी की कार से दे चीफ फंक्शन इन द बॉडी चीफ फंक्शन ददी मुसर चिकम दे विजन सर रिलेटेड दे गोरा दे तनुम साली राइटनोल नेम होता है राइटनोल नेम होता है ठीक था मेंटेनेंस ऑफ कॉर्निया जमा चिकम कॉर्निया दा दे मेंटेनेंस रावली मासरा जमा चिकम एपिथेलियल सेल दी दे मेंटेनेंस रावली मासरा जमा चिकम म्यूकस मेम्ब्रेन दी दे मेंटेनेंस रावली मासरा जमा द स्किन द बोन एंड द टूथ ग्रोथ जमा चिकम गाकुन गटीगी जमा चिकम स्किन मेंटेनेंस दी जमा चिकम बोन मेंटेनेंस दी दामासरा से कई दामासरा विटामिन ए कई बल रिप्रोडक्शन के हम मासरा विटामिन ए से कई कार कई ठीक है लगाएंगे इम्यूनिटी दमाचे कम कुव्वत मुदाफ़ियत पागी के हम मासरा विटामिन ए पल कार कई ठीक है अच्छा सिग्निफिकेंट सोर्स मासरा से कम जैन विटामिन ए अगस्टेशम राइटनोल न मासरा अगस्टेशम ठीक है कि मासरा राइटनोल मासरा प्रेजेंट हुई फोर्टिफाइड मिल्क राइटनोल जरा कम देना अगस्टेशम फोर्टिफाइड मिल्क ते मासरा ठीक था चिकम मासरा द प्रोसेस ना पास शिवी आगा मिल्क च द प्रोसेस ना पास शिवी आगे के एडिशन शिवी मासरा अगर अंगी चीज़ क्रीम चिकम क्रीम दी पागे के मासरा प्रेजेंट हुई बटर के मासरा प्रेजेंट हुई फोर्टिफाइड मार्गरीन दे दागा के मिलावीगी शॉप्स के मिलावीगी या मार्ट्स के मिलावीगी स्प्रेड एज अ स्प्रेड कार की लगा स्प्रेड सिंग बटर पशांति हुई लग टेस्ट लग शांति के त्रिव राजी मुंगसारा लग सोर टेस्ट हुई मुंगसारा और ब्रेड बांधे खलक जानता और सही था अच्छा एग्स के मासरा प्रेजेंट हुई और लिवर के मासरा प्रेजेंट हुई अच्छा बीटा कैरोटीन मासरा पसे के प्रेजेंट हुई बीटा कैरोटीन साग के मासरा प्रेजेंट हुई स्पेनिश की डार्क लीफी ग्रीन्स चिकम आगा सब्जी चिदागी लीव्स ग्रीन कलर की डार्क ग्रीन कलर की नका ब्रोकली शुआ डीप ऑरेंज फ्रूट शू एप्रिकॉट शो नशपाते ठीक शो कैंटलोप शो नाम यो फ्रूट थे वेजिटेबल्स लाइक स्क्वाश कैरेट्स स्वीट पोटैटोज एंड पम्पकिन कद्दू शो स्वीट पोटैटो शो देखिए मासरा प्रेजेंट हुई ठीक था डिफिशियंसी ऑफ द डिजीज़ चिकला मासरा दी डिफिशियंसी राशि द विटामिन ए बॉडी की कमी राशि सिंगा कमी राशि जैसे सपोज अगर तो सही मकदार की 900 मेन तने मिलावेगी पर डे 700 वोमेन तने मिलावेगी फॉर सम टाइम बीइंग नागा के बिया हाइपो विटामिनोसिस ए काशी सब की काशी हाइपो विटामिनोसिस ए पकी काशी मासरा चिकला दी डिफिशियंसी राशि मासरा नो कम डिजीज़ मासरा कास की आई के मासरा दी नाइट ब्लाइंडनेस डिजीज़ कॉर्नियल ड्राइंग जमा चिकम कॉर्निया दा आई ठीक दा दागे मासरा ड्राइंग स्टार्ट शी अगो उचेद स्टार्ट शी मासरा बल मासरा से का दागे उचेदो ऑफ द कॉर्निया दी तो जीरोसिस हुई सही बता जीरोसिस हुई ट्रायंगुलर ग्रे स्पॉट्स ऑन आई के मासरा ग्रे स्पॉट्स अपीयर स्टार्ट शी सिस ग्रे कलर के स्पॉट्स टाके मासरा स्टार्ट बेटा बेटॉट्स स्पॉट्स सम हुई सही बता बेटॉट्स स्पॉट्स सम हुई सॉफ्टिंग ऑफ द कॉर्निया दीता चिकला मासर दा कॉर्निया सॉफ्ट शी कना दा वाइट कलर चिक रीजन चिकम दा मासर सॉफ्ट शी नो दीता बिया मंगा सोवायु कैरेटो मलेशिया मोता वायु सोवता वायु कैरेटो मलेशिया मोता वायु कॉर्नियल डिग्रेडेशन डिजेनरेशन हम मासर कास की दीशी और ब्लाइंडनेस हम मासर कास की दीशी का चिकला मासर कॉर्नियल डिजेनरेशन मासर स्टार्ट शी लकाता चिकम नर्व्स दी दागी जनरेशन
ماتېدل ما سره سټارټ شي نو هغې د وجې ما سره بلایندنس کاس کېږي مطلب څه فل چې بیا تا ته څه نه ښکاري او دې ته زیروپتلمیا وایي څه وایي ورته زیروپتلمیا ورته وایي وایټامین اے impaired immunity ما سره کاس کېدی شي infectious repeated infection ما سره کاس کېدی شي plugging of hairs follicles with keratin ما سره جمع کېدی start شي په hair follicles کې کم ځای نه چې ویښته روزي موږ سره forming white lumps keratin ما سره داسې شیز دی په باډي کې چې ما سره لیئر شانتي کې ما سره جوړ شي ټیک ده keratin اصل کې پروټین دی پروټیني شی دی ټیک ده دغې نه ویښته موږ سره د دې نه جوړېږي ټیک ده فارمینګ وایټ لمپس یا وایټ لمپس جوړېدل ما سره سټارټ شي سپینې سپینې غوټې ما سره سټارټ دي ته هایپر کیراټوسس موږ دې ته وایو اچھا اوس ما سره ورپسې دی چې کله ما سره وایټامین اے په باډي کې زیات شي هغې ته بیا څه وایي هایپر وایټامینوسس اے هایپر وایټامینوسس اے ورته وایي ټیک ده اچھا دا خبرې چې کم دي که نه دې کې چې کمې خبرې ستاسو په بک کې دي ویل اینډ ګډ چې کمې خبرې پکې نشته ویې لیکئ ځان سره چېرته لایف کې هم په کار راځي چېرته به ټیسټ ورکوئ ټیک ده جاب دپاره نو هغه چې بیا تاسو ته یاد وي ځکه همدغه قرنګې ایم سی کیوز راځي لکه تاسو ته وایي کیروټومیلیشیا چې کم دی دا د څه ته وایي ټیک ده دغه رنګې تاسو ته وایي زیروپتلمیا چې کوم دی دا کمپلیټ بلایندنس دی پارشل بلایندنس دی څنګه داسې ټایپ اف ایم سی کیوز راځي بیا ټیک ده نو چې تاسو اوس نه هغې ته تیاری کېږي کرونیک ټاکسیسټي سپټمز ما سره څه دي چې کله ما سره دا زیات شي انکریز اکټیویټي اف اوسټیوکلاست ما سره سیل دي کم اممیچور سیل دي د بون ټیک ده د دې ما سره څه د اکټیویټیز زیاته شي ما سره causing reduced bone density چې کم ما سره دی هغه ما سره د بون ډینسټي ما سره څه شي ریډیوس شي هغې سره لیور ابنارملیټیز ما سره کاس کېږي او برث ډیفیکټس ما سره کاس کېږي صحیح ده اکیوټ ټاکسیسټي سپټم اکیوټ څه ته وایي دغه کرونیک و کرونیک مطلب دا چې په مزه پتا کې راځي اکیوټ دا چې سم ډېر تا وایټامین اے وخوړو او یکدم پتا باندې څه چل کېږي ټیک ده نو هغې کې چې کم دی بلډ ویژن به دې چل کېږي تت پاتار څه ښکاري نازیا الټی به درځي خو کولې به نه شي وومیټنګ الټی به کې ورټیګو سر به د باندې چکراویږي ټیک ده انکریز پریشر انسایډ د سکل کې ورته وایي چې دماغو کې پریشر زیات شوی دی ټیک ده میمیکرینګ برین ټیومرز میمیکرینګ پیښې کېږي هغه شانتې فیلینګ به تا ته کېږي څنګه چې د برین ټیومرز وي صحیح ده برین ټیومرز وي نه خو ما سره به میمیکري څه ته وایي چې پیښې به وي هغه شانتې د درد څنګه د برین د ټیومر درد ټیک ده هیډیک پتا ته سر درد اینڈ مسل ان کوارډینیشن او د مسل ان کوارډینیشن تا ته راتلی شي دا مونږ څه وي اکیوټ ټاکسیسټي مونږ وي چې زیات شي ټیک ده که نه دا قرنګې ته اوس لکه هغه بیان چې په نیمه کې وورې نو به بیا وی دا چلو دا خو دا چلو اوس نیمه کې راغلی نو ته ځکه داسې ان کوارډینیشن مسل ان کوارډینیشن دا چې لکه ته یم دې اړخ ته ده بل اړخ ته روان وي ټیک ده که نه ما سره کوارډینیشن نه کوي مطلب برین زما کوارډینیټنګ سنټر دی نو هغه ما سره چې کوم دی مسله راځه په هغې کې نو بیا زما چې کوم ګرځېدل شو ټیک ده ګرځېدو کې زما ټول مسل استعمالېږي نه لکه چې یو سم سړی ګرځي او یو چرسي سړی ګرځي یا ورډینګ داسې نو کا خو داسې سړی ګرځي لکه چې هغه ایډکټډ پرسن وي نو هغه تا ته څنګه فیل کېږي بیا ټیک ده تا ته پته لګي چې دا سړی ټیک نه دی مسل کوارډینیشن د ټیک نه دی اوکے راځو وایټامین ډي ته فیټ سالبل وایټامین اچھا دې ته ادر نیم چې کوم دی کولیکیلیسیفرول نیم هم علي وایټامین ډي ته څه نیم کولیکیلیسیفرول نیم ورته علي کولیکیلیسیفرول اچھا وایټامین ډي چې کوم دی فردرلی ډیوایډ شوي D2 ته D3 ته ټیک ده وایټامین ډي ته چې کوم دی هغې ته ایرګو کیلیسیفرول نوم علي وایټامین D2 ته څه نیم علي ایرګو کیلیسیفرول دا ځان سره یاد ساته ایم سی کیوز دپاره وایټامین ډي ته کولیکیلیسیفرول وایټامین D2 ته څه نوم علي
ergocalciferol. Vitamin D derived from plants in the diet and made from yeast and plant sterol, ergosterol. Ergosterol which is a form of sterol. Mangavilu steroid or sterol can main difference the addition of masara ki. Take the addition of something else with the steroid, that is 18 carbon compound. I sir you further label addition ushi masara the bullshit. Like a delta plant ragale. Or the plant comes sterol lagale, ergosterol lagale de musara. Take the vitamin D tamanga name alu cholecalcifer role name watalu. Ya calicicol name watali. Calicicol D3 था. Vitamin D3 चिकम दे अच्छा vitamin D2 that a plant na derived. The plant that come na the sterol na derived. The ergosterol na. और vitamin D3 चिकम दे that the animal diet na चिकम दे रावते दे. और the comes generally made in the skin of 7D dehydrocholesterol. Dehydrocholesterol as a precursor of cholesterol. Lasana चिक cholesterol जोड़ीगी दागे के मासरा चिकम दे made up of या the diet vitamin D3 चिकम दे the comes in रावते दे the animal in the diet चिकम animal नमंग diet अलू ठीक था are made up of the skin नमंग पर skin बांधे दलता कम vitamin मासरा एक्सप्राते दी दागा मासरा प्राते दी cholesterol precursor मासरा प्राते cholesterol precursor से 7-dehydrocholesterol चिकम दे ठीक था तदी नमासरा cholesterol जोड़ेगी with the help of sunlight सिंगा the sunlight पर मदद सा ठीक था दा हमारी कली यावदल का ना याद ही ओके चिकम पाती दिया कब वापस उली को वो दल तो हमार वाइटामिन मार करूँ ओके रिपीट पे वो भी हाँ ओके लेक्चर था सो दीजिए ना मागश्ती खैर दे बिया दल तो हुआ सारे लिकल राजी करने लिकल सारे इधर लगे हम कम पॉइंट्स ने भी नो वीडियो भी आता सो गोरे वीडियो ने बुक के और वाचा सही था अब इंशाल्लाह ओके सबान अभी आप बोर्ड यूज ठीक था कैल्सिडोल चिकम दे 25 hydroxy vitamin D. Vitamin D found in the blood and is made up of hydroxylation of cholecalciferol in the liver. Diobal चिकम दे 25 hydroxo vitamin D वते भी लिखी दार vitamin D के लिए blood के दन present भी और हमारा सारा liver के चिकम दे convert की हमारा सारा ठीक था Cholesterol 1-25-dehydroxy vitamin D is made up of the hydroxylation of calcicidol in the kidney. चिकल हमारा सारा बोरा दा further addition दे further knowledge दे ना एक दी किताब हुई चिकल हमारा सारा vitamin D पलीवर के convert शी नो हमारा सारा आगे ना यो form दे आई था calcidol form हुई ठीक था vitamin D मात्रा ब्लड के चाता कन्वर्ट हाइड्रोक्सिलेशन ददी उशी मतलब एडिशन ऑफ वाटर ददी मात्रा उशी और ददी सब मात्रा लिवर के दागे फॉर्म तक कन्वर्ट द cholecalciferol बिया उम्दा का कैल्सिडोल चिकम दे दा मात्रा पर किडनी की और बल फॉर्म तक कन्वर्ट शी आगे था 125 हाइड्रोक्सी vitamin D हुई ठीक था आगे चिकम दिया का मासरा पर किडनी की कन्वर्ट की बायोलॉजिकल एक्टिव हार्मोन और वर्क मासरा से कई एज ए बायोलॉजिकल एक्टिव हार्मोन कार कई और सम टाइम देता सिविली की एक्टिव विटामिन डी वत वेली की चिकम कार कई मासा सही ना ओके in 1997 ददी चिकम मंगा RDA याद हो लगा ना recommended dietary allowance मासरा से मंगा नोरम वैल्यू AIM वैल्यू ठीक था adequate intake नो 1997 की adequate intake चिकम दे adults दा पारा 5 माइक्रोग्राम चिदागी उम्र द 19 नवाला 15 years पूरी हुई 10 माइक्रोग्राम चिदागी उम्र द 51 नवाला 70 years पूरी हुई और 15 माइक्रोग्राम चिदागी एज चिकम दे आका मासर मोर देन 70 years हुई अपर लेवल एडल्ट आका सुमरा पूरे कंज्यूम पूरी शी आगा मासर 50 माइक्रोग्राम पूरे कंज्यूम पूरी शी ठीक था
چیف فنکشن ان د باډي منرلایزیشن اف دی بونز زما چې کم بون دي د هغې منرلایزیشن کوي هغې کې چې کم منرلز دي هغه د هغې نه روباسي تاسو خیال کړي کم سړی چې وایټامین ډي ډېر کړو د هغه کیلشیم ما سره باډي کې ریس کېږي ولې هغه روباسي د بونز نه وایټامین ډي هغه د بونز نه روباسي ریز بلډ کیلشیم اینڈ فاسفورس چې څونه وایټامین ډي زیاتېږي نو بیا ما سره د بون نه کیلشیم روزي هغه منرلایزیشن کوي که نه منرلایزیشن مطلب دا چې منرل باډي ته روزي کیلشیم ما سره منرل دی هغه ما سره باډي ته روزي by increasing the absorption from the digestive tract withdrawing calcium from the bones stimulating retention of the kidney calcium withdrawal کوي ما سره ټیک ده absorption by increasing absorption the digestive tract چې کوم digestive tract کې absorption دی هغه ما سره increase کوي اچھا دلته د ویولینت هم خبره کړې ده چې څونه ویولینت الټرا وایلټ ریز ما سره راځي هغه 290 نه 310 نینومیټرز پورې چې کوم د هغې ویولینت وي نو هغه ما سره سینتھیسس آف وایټامین ډي کوي لکه څونه سن ریز موږ سره پکار دي چې هغه ما سره اکټیویشن آف وایټامین ډي وکړي ٹھیک ده راځو وایټامین ای ته وایټامین ای ته څه ټوکوپیرول نیم وایي ادر نیم الفا ټوکوپیرول د دې پوره نوم دی ٹھیک ده الفا ټوکوپیرول د دې نیم دی اچھا 2000 آر ډي اے 2000 کې چې کوم دی دی آر ډي اے ریکمنډډ ډایټري الاونس ما سره راغلی هغه 15 مایکروګرام دی جی وایټامین اے الفا ټوکوپیرول چیف فنکشن د دې په باډي کې څه دی اینټي اکسیډنټ کار کوي کوم اکسیډنټ چې باډي کې پروډوس کیږي هغه ما سره چې کوم دی هغه د هغې خلاف کار کوي بل ما سره څه کوي سټیبلایزیشن آف د سیل ممبرین کوي ریګولیشن آف اکسیډیشن ریئیکشن ما سره کېږي پوری انسیچوریټډ فیټي ایسډ چې کوم دی هغې نه ما سره پروټیکشن کوي ٹھیک ده سګنیفیکنټ سورس دی د کوم ځای نه زه اخیستی یم پوری انسیچوریټډ پلانټ آیل نه زه دا اخیستی شم ټیک ده لیفي ګرین ویجیټیبلز نه اخیستی شم لایک سپینچ ټرنپس ګرین یا چې کوم بروکلی دی ویټ ګامز نه زه اخیستی شم ویټ ګرین نه زه اخیستی شم ټیک ده لیور نه زه اخیستی شم ایګ نه زه اخیستی شم یاک نه زه اخیستی ایګ یاک چې کوم وي هغې زیړ چې کوم وي نټس نه زه اخیستی شم سیډ او فیټي میټ نه زه اخیستی شم easily destroyed by heat and oxygen چې کله اکسیجن پرووایډ کېږي دی ته نو یا چې کوم دی هیټ پرووایډ کېږي نو دا ما سره څه چل کېږي دا ما سره ډسټروی کېږي ډیفیشنسي سیمپټمز ما سره څه دي چې کله دې ډیفیشنسي ما سره راشي ریډ بلډ سیل بریکیج به ما سره کېږي اکسیجن ته داسې ما سره چې د دې کم پروسیسنګ نه وځي ما سره باډي ته لاړه ما سره او د اکسیجن سره ملاویږي نو دا ما سره ډسټروی کېږي ټیک ده داسې ما سره نه چې بار انوایرمنټ کې ما سره پریزنټ وي هغه خو دې سمپلی فارم کې ما سره پریزنټ وي ټیک ده خو ما سره دا بل شیز سره اٹیچ کې راغلی دی ما تاسو ته وي وایټامینس کله هم چې کوم دی تاسې فری فارم کې تا ته نه میلاویږي ته ورشې ورته ما ته صرف وایټامین ای را تاله به صرف وایټامین ای نه درکوي کې به سره ایډیشن نور شیزونه ني ټیک ده نو هغه چې کله اکسیجن ته ایکسپوجر کېږي د هغې نو بیا ما سره څه چل کېږي هغه ما سره ډسټروی کېږي یا چې هیټ ته د هغې ایکسپوجر کېږي نو هغه ما سره څه چل کېږي ډسټروی کېږي ما سره اچھا نرو ډیمیج به ما سره راځي اچھا او که ما سره ټاکسیسټي سیمپټمز ما سره راځي نو اګمنټس آف افیکټ انټي کلوټینګ میډیکیشن augments the effect of anti-clotting medication لکه هیپرین شو ما سره ټیک ده چې په هغې باندې زه کلاټینګ څه کوم انټي کلاټینګ چې کلاټینګ ما سره نه کېږي صحیح ده پیشنټ زه آی سی یو کې ایډمټ کم هغه زه په پروپایلیټک میډیسن باندې واچوم پروپایلیټک میډیسن دا وي چې دې ما سره پروت دی حفظ ما تقدم میډیسن وي هغه پیله نه ورکېږي چې ډیزیز په ده باندې را نه شي ټیک ده که دې ما سره ډېر ټایم دپاره پروت دی بلډ کلوټینګ به ما سره کېږي چې بلډ کلوټینګ کېږي ما سره به نور ډیزیز لکه ډي وي ټي شوه ټیک ده دغه رنګه نور باډي ځینو کې ما سره کلاټینګ اکر کېږي صحیح ده نو د هغې د وجې هغه اګمنټس د افیکټ دا چې د هغې هغه افیکټ ما سره کموي صحیح ده وایټامین ای ما سره څه کوي د هغې افیکټ ما سره کموي لکه ورفرین سره ته وایټامین کې نه شي خوړی هیپرین سره چې کوم دی ته وایټامین کې نه شي خوړی کانټر انډیکیټډ ما سره راځي ٹھیک ده
बस थी। ओके, थैंक यू।